دا یونیسف لخوا افغانانو ته اباد زیری. یونیسف وایي په افغانستان کې د بې وزلۍ لمن په پراخېدو ده. یونیسف په یوه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې د اقتصادي کړکېچ د زیاتېدو له امله بشري مرستو ته د اړمنو خلکو شمېر زیات شوی دی. یونیسف د 2020 کال اګست میاشتې د 2023 کال تر مارچ میاشتې د افغانستان د بشري وضعیت په تړاو یو راپور خپور کړی دی. د دغه راپور له مخې په افغانستان کې د بېوزلۍ ګراف د لوړېدو په حال کې دی او د دغه بنسټ بودیجه هم تر 14 برابره زیاته شوې ده. د اقتصادي چارو شنونکی عبدالنصیر رشته ویلي دا مرستې هیڅکله اقتصادي ګټه نه لري، ځکه تر هغې چې د افغانستان لپاره پراختیایي پروژې ځانګړې نه شي او له افغانستان سره اقتصادي مرستې ونه شي، موږ په افغانستان کې بېوزلۍ او بیکاري نشو ختمولی. اقتصاد وزارت بیا په هیواد کې د فقر د ګراف د لوړېدو لامل د اسلامي امارات پر وړاندې د نړیوالې ټولنې بندیزونه ګڼي. د دغه وزارت مسلکي مرستیال تولو نیوز ته وایي له افغان ولس سره د مرستندویانو مرستې اغېزناکې دي او په وینا یې باید دوام عمومي. د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال عبداللطیف دزري وویل هغه بندیزونه چې په افغانستان کې لګېدلي د افغانستان پانګه ګڼل شوې او د نړیوالو حقونو سره په ټکر کې چې د افغانستان پر بانکي نظام لګېدلی دي، په افغانستان کې بېوزلۍ د کچ د زیاتوالي تر ټولو ستر لامل دی. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق د معلوماتو له مخې په 2023 کال کې به په افغانستان کې د 2.6 میلیونو ماشومانو په ګډون 2.3 میلیونه کسان بشري مرستو ته اړتیا لري.